د کابل ښار د انتنی روغتون تر سیرمه د برادران اتفاق په نوم یو مارکیټ اور واخیست. د دغه مارکیټ دوکانداران وایي چې اور لګیدنه د یو دوکاندار په دوکان کې د ګاز د ډبې د اور اخیستلو له امله رامنځته شوه. په دغه مارکیټ کې چې بیا دوکانونه و لیلامي بلستنې کالی بوټان او یو شمیر نور پکې پلورل کېدل چې د دوکاندارانو په خبره په لکونه افغانۍ زیان وراوښتی دی. بس دلته څلور بجې وې چې د ګاز د وجې نه بس دلته اور ولګېده او د خلکو ډېر زیات نقصانات وشو. ټول مالونه وسوځېدل، که څه نغدې پیسې وي که مالونه. تقریبا یو لک افغانۍ زیان راته اوښتی. څه خپل یو څه قرضدار یم، خو داسې دوکانداران وو چې په زرګونو ډالره مال پکې و. تقریبا 50,000 شپېته زره ډالر مال پکې و. هغه دوکانداران مال نه ټول وسوځېده. له دې وړاندې هم د کابل ښار په بېلابېلو سیمو کې مارکیټونو، دوکانونو او سرایونو اور اخیسته چې د ځاني تلفاتو تر څنګ یې زیات شمیر خلکو ته مالي زیانونه هم اړولي دي. د دوکاندارانو نه پاملرنه، د مارکیټونو معیاري نه جوړول او یو شمیر نور هغه څه دي چې تر ډیره په افغانستان په ځانګړي ډول په کابل کې د اور لګیدلو لامل کیږي. ابراهیم صافی، ازادي راډیو، کابل.